سلامونه یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته تاسو موږ او ستاسو د اډوب فوټوشاپ د کلاس دریم درس دی نو په مخکینی درسونو کې موږ او تاسو په تیوریټیکل موضوعاتو باندې کار وکړ چې فوټوشاپ څه شی دی ولې موږ او تاسو استعمالو چا جوړ کړی دی په دې ټولو موضوعاتو موږ او تاسو په مخکینی درسونو کې کار کړی و نن او په دې درس کې به موږ او تاسو په فوټوشاپ کې دننه عملی کار کوو د دې د انټرفیس سره به ځان بلدو ګورئ لومړی چې کله تاسو فوټوشاپ خلاص کړئ نو دغسې یو صفحه تاسو سره راځي چې تاسو لومړنۍ چې کوم دغه ایریا تاسو ته ښکاري دې ته ریسنټ ایریا ویل کېږي یا ریسنټ هغه چې کوم پروژې موږ او تاسو کړي اوس دي هغه ټول چې کوم دی موږ او تاسو سره دلته راسي لکه دغه یو پروژه وه تقریبا 6 minutes ago شپږ دقیقې مخکې ما دغه پروژه ترسره کړې ده نو تاسو کولی شئ دا بیرته استعمال هم کړئ پرې یو کلیک واخلئ نو دا فایل به تاسو سره بیرته دلته څه شی کېږي راوړل کېږي دا پروژه ما شپږ دقیقې مخکې که چیرې زه اوس بیرته غواړم چې هوم ته لاړ شم دا کلوز کومه نو ډایرکټ به بیرته هوم ته راسم او که چیرې زه غواړم چې هماغه منیو ته بیرته لاړ شم نو کولی شم دلته راشم کله چې په هوم آیکن باندې کلیک اخلم بیرته دې ساحې ته راسم نو خبره مو د دې کوله چې دغه ریسنټ ایریا کې موږ او تاسو سره هغه فایلونه ښودل کېږي کوم چې موږ او تاسو ریسنټلی جوړ کړی اوسي او استعمال کړی اوسي اوس پرون یسټرډې ټایم هم تاسو سره مشخصه کوي دغه یو پروژه ما ترسره کړې وه ګورئ کله چې زه خلاص کړم دغه طریقې سره دا هم موږ او تاسو سره څه کېږي اوپن کېږي کله چې زه بیرته په هوم باندې کلیک اخلم بیرته ما هوم ته راوړي نو په ریسنټ کې موږ او تاسو سره ټول زموږ او ستاسو ریسنټ فایل نه چې کوم موږ او تاسو خلاص کړي وو کوم پروژې موږ او تاسو کړې وې هغه به دلته موږ او تاسو سره ښودل کېږي او تاسو کولی شئ دلته په ریسنټ باندې کلیک واخلئ تر ټولو پخوانی او یا هم تر ټولو نوی که چیرې په دې باندې بیا کلیک اخلئ تر ټولو پخوانی که چیرې بیا کلیک اخلئ تر ټولو نوی فایل به تاسو سره دلته راسي او که چیرې په دغه آیکن باندې کلیک اخلئ نو د دې مقصد دا دی چې دا آیکن تاسو سره دغه پروژې تاسو سره څه رقم ښکاره شي په کوم ګریډ کې د ښکاره شي په داسې شکل کې که په دغسې یعنې سمال آیکنز کې د ښکاره شي سمال شکل کې د ښکاره شي یا لارج شکل کې د ښکاره شي تاسو ته نو دا خو شوه موږ او تاسو سره د دې چې کوم لومړنی انټرفیس چې کوم موږ او تاسو سره راځي بل که چیرې اوس تاسو غواړئ یو نوی فایل واخلئ نو دې لپاره تاسو کولی شئ دغلته په نیو فایل باندې کلیک واخلئ کله چې تاسو په نیو فایل باندې کلیک اخلئ دلته تاسو سره مختلف رقمه ریزولیوشنز راځي چې کوم یو ستاسو په کار وي دلته یې کولی شئ انتخاب کړئ فرض کړئ زما کسټم یعنې 19 پر 1080 یعنې زما فل ایچ ډي هغه چې کوم دی په کار دی نو په دې کلیک واخله که چیرې تاسو سره کوم کسټم یا د A4 اندازه ستاسو په کار وه یا نور کوم اندازې وې ستاسو سره تاسو سیف کړي اوسي دلته اوسي یا د عکسونو اندازه ډیفالټ اندازه لینډسکیپ پکچر اندازه دلته مختلف رقم عکسونو اندازې هم شته د پرنټ لپاره لیټر ورقې لیګل او یا هم تاسو سره A4 ورقه دی A6 دی یا A5 دی هر رقم ورقه چې تاسو سره دی هغې اندازه دلته کولی شئ ورته تاسو ذکر کوئ همداسې آرټ او السټریشن برخه کې که چیرې کوم ستاسو اندازه په کار وي ویب برخه کې موبایل همداسې فلم ان ویډیو نو مختلف اندازې تیار هم دلته شته دي او تاسو یې کولی شئ خپله هم دلته ورته څه کوئ مشخصه کوئ که چیرې تاسو خپله یې غواړئ مشخص کړئ لومړی چې کوم دی دغه ساحې کې به تاسو د خپل دغه پروژه چې کوم جوړوئ دې لپاره به یو نوم ورته لیکئ فرض کړئ زه راغلم دلته ما ورته نوم ورکړه فدا هغې نه وروسته به تاسو د خپل چې کوم پروژه اخلئ یا کوم فایل اخلئ د دې ویت به تاسو ورته دلته ذکر کوئ چې ستاسو د دغې فایل ویت څومره دی فرض کړئ زه ورته لیکم چې 19 دی اندازه شوه او دلته کولی شئ بیا دا هم ورته انتخاب کړئ چې په پکسلو باندې اوسي انچز باندې سینټیمیټرز ملیمیټر پوینټس یا نور ډېر هغه موږ او تاسو سره دلته آپشنز موجود دي همداسې دلته کولی شئ ورته هایټ انتخاب کړئ دلته ورته اورینټیشن انتخاب کړئ چې دا د څه رقم اوسي لینډسکیپ دی اوسي که پورټریټ که پورټریټ غواړئ ګورئ زه راته یې پورته ویوړه 19 له دې خوا راوړه او که چیرې لینډسکیپ یې غواړئ نو لینډسکیپ یې تاسو ته پرنټ کوي صحیح ده همداسې د دې ریزولیوشن د څومره اوسي تاسو کولی شئ دلته دی ورته مشخصه کړئ پکسل انچ باندې دی وي او یا هم تاسو ورته ویلی شئ پکسل سانټیمیټر
د خپل عکس ریزولوشن دلته جوړولی شئ. بل دلته کولی شئ کلرز انتخاب کړئ چې کوم کلر ستاسو پکار دی. ګری سکیل چې کوم دی هغه دغې موږ او تاسو ورته سیاه او سفید یعنې بلیک اینډ وایټ کلر. RGB رنګونه دي موږ او تاسو سره CMYK دی موږ او تاسو سره چې په دې موضوعاتو انشاءالله روانو کلاسونو کې موږ او تاسو خبره هم کوو. بل چې کوم تاسو دغه پروژه اخلی دی د 100 بیت اوسي 8 بیت که 14 بیت او که 32 بیت. دا زده کوئ چې 8 بیت چې کوم دی سایز لږ نیسي، که چیرې 14 بیت شو سایز نور هم زیاتېږي او کوالټي هم نور هم های کېږي، او که چیرې 32 بیت شو کوالټي هم های کېږي او سایز هم زیاتېږي. تر ټولو موسټ یوز د کامن هغه کې چې کوم استعمالیږي هغه 8 بیت دی موږ او تاسو سره. صحیح ده. بل تاسو کولی شئ دلته ورته بیک ګراوند انتخاب کړئ چې ستاسو بیک ګراوند کلر کوم یو اوسي، بلیک وایټ یا بیک ګراوند کلر ته خپله هم دغلته ورته کولی شئ انتخاب کړئ. فرض کې زه وایم ریډ کلر کې دی اوسي ریډ کلر ورته انتخاب کړئ. او کلر پروفایل چې کوم دی دا د څه رقم اوسي، ټون کلر مینج تاسو کولی شئ دلته هم ورته آپشن انتخاب کړئ. د پکسلو اسپیکټ ریشیو د څه رقم اوسي، سکویر دی اوسي یا بل آپشن تاسو ورته دلته انتخابولی شئ چې په دې موضوعاتو باندې موږ او تاسو انشاءالله روانو کلاسونو کې ښه په تفصیل سره کار کوو. نو په دغه طریقې موږ او تاسو کولی شو نوې پروژه جوړ کړو. کله چې موږ او تاسو په کریټ باندې کلیک واخلو نو دا فایل به موږ او تاسو سره دلته څه شوی اوسي، جوړ شوی اوسي. او که چیرې بیرته دا کلوز کول غواړئ په دغه آیکن باندې کلیک واخله، دی به تاسو سره څه کېږي، کلوز کېږي. بل هم دلته یو آپشن دی موږ او تاسو سره د اوپن په نوم. اوپن نه بیا مطلب دا دی که چیرې تاسو غواړئ تیار یو فایل تاسو جوړ کړی و هغه تاسو خلاصول غواړئ نو اوپن. فرض کې ما سره دغلته یو پروژه دی د دیز لیفت فور کانکور، دغه یو پروژه ما جوړه کړې وه، زه غواړم دی خلاص کړم نو په دې ډبل کلیک واخله، دا به فایل به تاسو سره څه کېږي، خلاصېږي. ګورئ همدغه فایل ما سره دلته څه شو، خلاص شو. نو د اوپن لارې ته کولی شئ د خپل پی سي نه یو نوې پروژه څه کړي، خلاص کړي. اوس چې کله موږ او تاسو یو نوې صفحه اخلو او یا هم یو فایل اوپن کوو، دغسې یو صفحه موږ او تاسو څخه خلاصېږي چې په دې کې لومړنۍ دغه ساحې ته چې کوم دی دې ته مینیو بار ویل کېږي، ځکه دلته موږ او تاسو سره ټول مینیو څه شی اوسي، موجود اوسي. صحیح ده. دغه ساحې ته چې کوم دی موږ او تاسو سره آپشن بار ویل کېږي، ځکه دلته موږ او تاسو سره ټول آپشنز چې کوم دی دغلته څه دي، موجود دي. او دې نه وروسته چې کوم دی دغه ساحې ته چې کوم دی دغه ساحه چې کوم موږ او تاسو پکې خپل کار ترسره کوو دې ته کینواس ویل کېږي. ګورئ دې ته موږ او تاسو ټولز بار هم ویلی شو، ځکه دلته موږ او تاسو سره ټولز هم څه دي، موجود دي. ګورئ د دې یو لنډ مثال به زه تاسو ته داسې درکړم. فرض کې یو رسام دی کوم چې رسامي کوي، نو د هغې لپاره دغه ساحه چې کوم دی دا دې یو ته چې کوم دی هغه دا د دوی لپاره چې کوم دی یو کانفاس دی، یعنې یو ورقه ده یا یو کاغذ دی په کوم کې چې دوی څه کوي، خپله رسامي کوي. دغه ټولز بار چې کوم دی دا داسې فکر وکړئ چې دا د یو رسام ټولز دلته موجود دي. موږ سره چې کوم دی لومړنی چې کوم دی موو ټول دی چې دې په واسطه کولی شي مووینګ ترسره کړي. اوس دغه لوګو دی چې کولی شم هر طرف ته موو کړم، یا هم موږ او تاسو سره چې کوم دغه عکسونه دي، ایمیجز دي، دغه ایمیج دی زه کولی شم هر طرف ته څه کړم، موو کړم. نو دې ته موو ټول ویلی شي. همداسې موږ او تاسو سره برش ټول دی چې دې په واسطه موږ او تاسو کولی شو برشنګ ترسره کړو. دی چې دی بیا موږ او تاسو سره برش ټول دی چې دې په واسطه موږ او تاسو کولی شو برشنګ څه شی کړو، ترسره کړو. کولی شو دې سایز زیات او کم هم کړو، سایز زیاتو یا سایز کمو. نو مختلف رقمه کارونه موږ او تاسو کولی شو دلته څه کړو، ترسره کړو. ګورئ سایز مې زیات کړو، ورته شاته تاسو کولی شئ وګورئ چې کوم کلر موږ او تاسو راغی کېږي. ګورئ پینټ کېږي. زه راځم کلر ورته بدلوم، ګرین کلر زه وایم پینټینګ ترسره شي. زه کولی شم دې اوپاسټي اوس کم دی، اوپاسټي زیاتوم. ګورئ گرین کلر کې بدل ته پینټینګ څه کېږي، ترسره کېږي. نو تاسو داسې مثال وګڼئ چې موږ او تاسو سره دغه ټولز بار چې کوم دی دا د یو رسام پوره ټولز دلته څه دي، موجود دي. دا موږ سره اوس اریزر دی، پنسل پاک موږ او تاسو ورته ویلی شو. ګورئ دا یې موږ او تاسو سره څه کړ، پاک کړ. نو په ټولز بار کې د یو د فوټوشاپ کې دننه موږ او تاسو سره زموږ او ستاسو ټولز څه شی اوسي، موجود اوسي، چې دلته موږ او تاسو د هر کار لپاره جدا جدا ټول یا جدا جدا آپشن لرو. صحیح ده. لکه څنګه چې رسامان خپل هر یو رنګ لري، پنسل لري، مارکر لري یا توش لري.
چې په هغې کې د هغې په استعمال سره دوی رسامي کوي همداسې ټولز موږ او تاسو سره په فوټوشاپ کې په دغه ټول بار کې څه شوي موجود اوسي او کینواس خو ما تاسو ته مخکې هم تشریح کړه هغه ایریا دی کوم چې رسامي ترسره کیږي کوم کې چې زموږ او ستاسو د فوټوشاپ چې کوم فاینل ریزلټ دی یا زموږ او ستاسو طراحي دی هغه ټول دلته ترسره کیږي دغه لاندې ساحې ته بیا موږ او تاسو سټیټس بار ویلی شو چې دلته بیا زموږ او ستاسو معلومات ټول ذکر شوي اوسي دی او عکس اوس 100% زوم ان دی 50% که چیرې زه نور هم زوم ان کوم تاسو پام وکړئ دلته 112% د دې اندازه څومره دی دومره اندازه دی نو دا ټول معلومات موږ او تاسو سره بیا په سټیټس بار کې څه اوسي موجود اوسي او دغه ایریا بیا زموږ او تاسو چې کوم دی ټول چې څه کارونه موږ او تاسو سره کړي څه موږ او تاسو سره ډیټا د ټول چې په کینواس کې موږ او تاسو څه اخیستي اوسي ټول موږ او تاسو سره دلته په لیئرز کې څه اوسي موجود اوسي ځکه هر یو دلته موږ او تاسو سره یو لیئر دی کنه نو دا ټول موږ او تاسو سره دلته په لیئرز کې څه وي موجود اوسي او دغه ساحې کې بیا موږ او تاسو سره د کلر دی یا د رنګونو دی صحیح ده چې کوم رنګ موږ او تاسو کولی شو دلته راوړو انتخاب وکړو کوم رنګ زموږ او تاسو خوښ وي کولی شو هغه دلته انتخاب کړو اوس ما رنګ بدل کړ او زه غواړم چې په همدې رنګ باندې څه کومه پینټینګ ترسره کړم نو کولی شئ هم پینټینګ مو خپل ترسره کړئ په دې تاسو کولی شئ دلته خپل د خوښې مطابق رنګ هم ورته انتخاب کړئ دلته راشئ ګرین کلر فرض کړئ زما په کار دی زه راځم دلته ورته ګرین کلر انتخابوم د دې اندازه کموم سایز یې کموم او د دې چې کوم اوپاسټي دی دی هم ورته کموم فرض کړئ دغلته یو رنګ راوستل غواړم زه غواړم دغه ساحې کې د هم یو څه رنګ واوسي نو کولی شئ مختلف کارونه د له لارې تاسو څه کوئ ترسره کړئ نو ټول لیئرز به تاسو سره دلته موجود اوسي او که چیرې کلرز یا رنګونه بدلول غواړئ هغه به تاسو سره دغلته موجود اوسي بل پراپرټیز دغلته هم موجود اوسي زموږ او ستاسو د چې کوم فایل دی د اندازه دلته بیا اډجسټمنټ دي چې د په واسطه موږ او تاسو کولی شئ خپل عکس چې کوم دی اډجسټ کړو د دې کلرایزیشن پورته ویسو یا رنګ بلیک ته واړو بیخي نو کولی شئ دلته مختلف رقمه کارونه تاسو چک کړئ ترسره کړئ نو دغه زموږ او ستاسو ټول چې کوم فلو دی ټول زموږ او ستاسو چې کوم کارونه ترسره کیږي ټول په همدغه ساحې کې شوي موجود اوسي موږ او تاسو سره امید چې موضوعات به مو اخیستي اوسي دا و زموږ او ستاسو یو لنډ انټروډکشن یا د انټرفیس معرفت د فوټوشاپ کوشش وکړئ په دې درس کې صرف ځان د فوټوشاپ له انټرفیس سره ځان بلد کړئ انشاءالله په روان درسونو کې به موږ او تاسو په ټولز په مینیوز او په هرې ساحې باندې به موږ او تاسو په تفصیل سره کار کوو دا صرف یو انټروډکشن و ستاسو د فوټوشاپ د انټرفیس سره کوشش وکړئ په دې درس کې تاسو کوشش دومره وکړئ یو فایل جوړ کړئ یو نوې پروژه جوړ کړئ پروژه بیرته ډیلیټ کړئ بله پروژه جوړ کړئ یو څو عکسونه پکې انسرټ کړئ نور کارونه ترسره کړئ تر څو ستاسو کنسپټ د فوټوشاپ لپاره په اړه کلیر شي صحیح ده چې فوټوشاپ څه شی دی اصل کې نور دا صرف یو انټروډکشن و ستاسو لپاره سمه ده بل خبره دا په یاد وساتئ کوشش کوئ چې څومره کولی شئ نور معلومات له ځان سره وګورئ او یا هم نور ډیزاین نه ځان سره وګورئ کوشش وکړئ د هغې کاپي جوړ کړئ خو دا کارونه به ټول تاسو په روانو درسونو کې کوئ صحیح ده اوس صرف د فوټوشاپ له انټرفیس سره تاسو ځان بلد کړئ نو دا اوس موږ او ستاسو د فوټوشاپ دریم درس کوشش وکړئ هغه ملګري مو چې انټرسټډ دي چې فوټوشاپ زده کړي زما دغه کورس او یوټیوب چینل ورته ریکمنډ کړئ او هغوی هم له دې درسونو څخه برخمن کړئ تر بیا د خدای په امان ښه وخت